Ai, lá, que cheiroso. Tá cheio, tá lá, tá cheio. Tá pagando pra tirar, olha. Se dá a nada. Essa é da palavra fácil, né, tio? Oh, as manhas falavam ali. E não gato. Daga un arbab aus de arozi bacha arbab da chai la kada na arbab khalid sa sha ma sha Allah de sha sta zai khano sta shirdi khano at da us yo kordi dre da yo kordi da se sha sta zai har mi ha glan pone jo rakhe ne سوى لا لا يا شيخ استاذ ما هذا اخونا صفخنا هنا خلاص ما شاء الله يا شيخ استاذ اخونا ده ما شاء الله هرازي هذا خايف كده ولا هنا تخانة هذا تفوز ما سيد يا رشا خانتي خان مامادا چیری هست نه؟ آه اکاشی دا این نهت خان اقلی دی ها؟ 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 ها دا خالا زوی دی روانه کی یاره بدری اش نه وو دختر مبارکی سره وکی دا ښه شخوند کی ته دلته بدری دی خاط دا علاقه شخوند کی نام کور دی او دا کور دغه چې سره ټینګه کوي اشنا دا خبرې مه کوئ ریکارډینګ مه خرابوئ سمسنګ هو روژې او تراوې دې قبولې سه خلا ورک شد نه
بیا به هغه ورځ نه ور رسېدلې دا چې ساتکې لا سره ودرې دې بس ته ګنټه غسی بالا بنو هاوا ودې ودې چای به وکې څه کوي نه سړی ما شو کله کې سړی ما شو ما هم په دغه نه در خبرو واش نه ودرې وروره څه کوي لاړ بس خپله څه وا دا د سلیمان اشنا یې په زړه کښې به دې ارمان پاتې شي چې ریکارډینګ دې نه وکړي کندار عسکر نه د دوی هم سایه ته ورښکاره کوم خلکي نه دی زه ډېر راغلی محمد سلیمان په کښې راولم د دې خوا اوبه کمې وې په دې خراب شو که نه دا خوا ډېره پر ښایسته ده چې هغه د شټارونه ښه شنه وی ته راغلی وی بیا به دې خوند کتلی وی به وینې دوه شټاره په مابینځ کښې چې هغه زرغونه شان ولاړ دي سر دې څه خلاص شو خوا چکر مکر لګولې نه خو د افغانستان سره راله مېلمانه